درې رنګا وطني بیرغ په غاړه د افغانستان له غزنی ولایت سره تعلق لرونکې وشلکلن موہیبولای دی موہیبولا د بلوچستان په پښتنې سیمه ژوند کې زیږیدلې خو اوس د سرشہر کوټې پر فکر محمد سړک په وطنار کې مزدوري کوي اسکولاته خلک نه فرځي پچی تاس ماجریا ستاسو کاردان هم نشته ا زه اخیر لري مجبور سم اسکول من فیشور وس خپل کار خپل روزگار کوو زه په 15 کېومه شپږم کلاس نشي بلره ما بس بس راتل چې 16 د کار 77 بخښل تا کار اوس بس بیا به ډیر څنګه ولم چې بلر 70 کار چې تر وړا غره غره یو څه اوس تر یو شاينو بس ډیره تنکلم بس ما سکول فريشو خپل کار باندې چينسم په بلوچستان کې زیاتره افغان کډوال وستون کې لمړنۍ زده کړې په افغاني شرو ونځي او بیا په لیسو کې تر سره کوي خو د لوړو زده کړو لپاره وا پاکستاني سرکاري او شخصي په هنځي او په هنتونو ته اړوي خوای چې هله ته هم دوی د اسناد نه لرلو په سبب لړو زده کړو به برخي سي وزاتي خود زپ خپل تعلیم مې تر افیسکل رېما افیسي مې پاسکړه ده او ورو دلسم جمعات پاسکړه دي مګر دومره داسي اپورتونټیز ما د پاره نه ول کله چې زه یو ادارته یو یونیټي ته بلارم د اډمیشن د پاره نو پدې چې ماته اول مشکل دا چې و اغه د شناخت کارت غو و وایته شناخت کارت دراوډ نو بیا په مشته داخله درکو چې هغه بنډي چې کوم ضرورت اغزمنو مې دلته مشته پی او آر کارت راکول سوې دي داغي داغي کومه مدا یاغړي راکهم به د وکیل ای یونیم کالیا شپږ مېستي چاغه پاغه دومره شورت مده کې مې نه نس کولای چې خپل تعلیم جاري وساتو یا یو ځای داخله واغ مدار کم چې دې مشته هر وخت داسې مشکلات سره مخامخ یو د افغان کډوال وستونکو په وینا سره لدی چې په پاکستان کې لسی زو راهسي ژوند کوي دلته پیدا سوي لوی سوي مګر د پاکستان حکومت وا زیاتره کډوال زوانانو په غلو ته د شناخل لپاره بنیادی ضروری مهاجر کارتونه هم ندی ورکړي چې د هغه پر اساس بیا دوی په بلوچستان او د پاکستان په ځینی پو هندځیو او په هنټونو کې داخلا خپلې او زده کړې تر سره کولای شي وکړم چې موږ تر ټولو غوړو د تاله مباخښ کې سترزي او ولسمه خدای چې د حساب سره سترزي مخکې بلدني صاحب چې غوښتو چې د تاله مسله وې ثبت کړي لکه د بدل کې انګلیش او اردو ته د دې سره د تر افغانان مشکله په ذکر دی او د تر افغانان باندې مو منفئ دغه وو بزن ما د مریه سره چې ولدي په بلوچستان کې میچ د افان کډوالو ستونکو په وینا د صوبې په 15 یو په 19 او په هنټونو کې په داخله وښتل کې د دوه خندونه زیات فیسونه د په هنټونو په بیلابیلو ډیپارټمنټونو کې کم شمیر ستونه لږ سکالرشپونه د پی او آر کارت کم موده او په ځایی ادارو کې د دوه لپاره د ځانګړیو پالیسیو نشټوالی هغه څه دي چې نه یوازي د افان کډوالو نوې نسل په دې جدید دور کې د علم لرنه په برخېصاتي بلکې د دې عمل به د افغانان پر مستقبلو هم زیاتې منفي اغیزې وی